बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स मंग नन एम्पेयर्स लॉ डिस्कस को एम्पेयर्स लॉ द बोर्ड द पेपर सेक्शन सी द बारे इंपॉर्टेंट टॉपिक दे एम्पेयर्स लॉ किसे डिस्कशन को मां असलियत की कि मंग द बिजली यो स्ट्रेट वायर वाखलू बदी से दा खबरें मां डिस्कस करे देता हो गोरे हाँ कमंग द बिजली यो स्ट्रेट वायर वालू च बरा करंट उड़ी नो मंग तदा पता दा چې په رائټ هاند گریپ رول باندې موږ د ډایرکشن پریډکټ کولی شو په رائټ هاند گریپ رول باندې ماته دا پته ولګي چې د نه چپ چاپیره انټي کلاک وایز ډایرکشن دی خو که تاسو د میګنیټک فیلډ سټرینث معلوموي نو تاسو بیا امپیرز لا کیلکولیټ کوئ ګوره امپیرز لا سوي امپیرز لا وایي ګورئ ښه د بجلی په دې تار کې بره کرنٹ روان دی ټیک شو د بجلی په تار کې بره کرنٹ روان دی بلکې دا به زه دې خوا ډسکس کوم د بجلی په یو وایر کې بره کرنٹ روان دی تاسو به د دنه په لږه فاصله په پوینټ پی باندې په دې ځای کې میګنیټک فیلډ کیلکولیټ کوئ نو تاسو به چلو کوئ د دنه به ریډیوس جوړ کړئ او داسې چپ چاپیره به د وایر نه یو لاین تاو کړئ ټیک شو په دې پوینټ پی باندې ته میګنیټک فیلډ معلومه د دې فاصلې ته به ریډیوس وې سرکل به ته جوړ کې او بیا په دې پوینټ بی چې کوم میګنیټک فیلډ دی دا انورسلی پروپورشنل دی ریډیوس ته که دا پوینټ ته لرې اغستی وي فیلډ به کمزور وي که د پوینټ نږدې اغستی وي فیلډ به مضبوط وي د دې وایر نه چې چپ چاپیره دی او دا بی ډایرکټلی پروپورشنل دی کرنټ ته دا بی چې کوم دی انورسلی پروپورشنل دی ریډیوس ته او بی ډایرکټلی پروپورشنل دی کرنټ ته مطلب په دې وایر کې څومره زیات کرنټ تو نو په دې باندې به زیات میګنیټک فیلډ کیلکولیټ کیږي په پوینټ پی باندې او که دا پوینټ دی لرې کو جو فیلډ به کمزور شي دا دواړه پوینټس کله تاسو کمباین کړئ نو دې ته وګورئ ښه دا به زه دلته ولیکم چې بی از ډایرکټلی پروپورشنل ټو آی دا یو ایکویشن بی از انورسلی پروپورشنل ټو آر دا دویم ایکویشن بی از ایکوال ټو بلکې بی از ډایرکټلی پروپورشنل ټو آی ډیوایډ بای آر بشي او دا براشي یو ناٹ ډیوایډ بای 2 آی پکې کانسټنټ ولګو آی ور آر بشي نو دا آی بای آر کته دی خو راوړو دنه به جوړ شي بی انټو 2 پای آر از ایکوال ټو یو ناٹ آی بشي نو دا زموږ سره امپیرز لا ده دا ده یو ناٹ آی ډیوایډ بای 2 پای آر اوس ګورئ ښه وړو This law calculate the strength of magnetic field around a current carrying wire. Ampere's law چې کومه ده دا strength of magnetic fields calculate کوي د یو وایر نه چپ چاپیره current carrying wire and solenoid. This law states that the magnetic field around a current carrying wire is directly proportional to U naught times total current. General form دا ده که تاسو magnetic field معلوموئ نو U naught times total current برابر ده. The magnetic field around a current carrying wire is directly proportional to the current flowing. دا خبره خو ما په دې ځای کې وکړې B is directly proportional to I. The magnetic field around a current carrying wire is inversely proportional to the distance. ما لولنۍ خبره دا ولیکله او دویمۍ خبره مې دا ولیکله نو دی وی inversely proportional to distance او directly proportional to inversely proportional to distance او directly proportional to current دا چې کله ته کمباین کې نو ستاسو سره دا ایکویشن جوړ شي Ampere's law is applicable to any closed path وړو دا په MCQs کې راځي دا خبره یاد وساتئ B is equal to U naught I که سنگل سټریټ وایر نو ته به دا ایکویشن لګي لکه دا چې دی U naught divided by 2 pi R که چېرته سالینایډ دا به اوس موږ پروف کړو نو تاسو به دا لګوئ او ټرایډ چې کوم دی دې ته سالینایډ وایي ګورئ چې کله د بجلۍ تار ته داسې تاو کې او د ده نه سپرنګ جوړ شو دې ته سالینایډ وایي او چې کله دا سالینایډ ته داسې راتاو کې او یو رنګ دې ته جوړ کو دې ته ټرایډ وایي نو د دواړو دپاره سیم ایکویشن دی ښه نو دا زموږ سره امپیرز لا ده په دې امپیرز لا کې دا ټرم استعمال شوی دی یو ناټ دا یو ناټ ته ویلی شي پرمیبیلیټي اف فری سپیس permeability of free space epsilon naught ویلی شي permittivity of free space permittivity of free space نو وړو permeability او permittivity یو شی دی خو permeability به په magnetic field کې استعماله او permittivity به په electric field کې استعماله دا ته بیسیکلی resistance of the medium شو کوي ټیک شو چې مطلب
تاسو دلته پلس چارج کړئ دلته پلس چارج کړئ په یو بل فورس لګئ او په منځ کې څومره ریزिस्टنس تاسو میډیم پرووایډ کړئ دې ته موږ وایو پرمیټیویټي او دغه شانتي کته نارت پول والے ساوث پول والے او دی په یو بل فور ایگزرټ کوي او د دې په دې منځ کې دا میډیم څومره ریزिस्टنس پرووایډ کوي نو دې ته یو ناٹ وایي نو دا د میګنیټک فیلډ لپاره دی او دا د الکتریک لپاره دی د خپل ویلیو دا 4 pi into 10 raised to power minus 7 Tesla meter per ampere دا د ویلیو ده solenoid must be solenoid څه ته وایي when a wire is wound such that it gain the shape of a spring یو وایر داسې تاو که چې د سپرینګ په شان شیپ واخلي دې ته solenoid وایي او when solenoid is bent into a circle کله چې ته solenoid circle کې راتاو کې دې ته toroid وایي ها when current passes through solenoid it contracts ګوره solenoid اصلیت کې داسې شی دی چې کله په دې کې کرنٹ روان شو دې سایډ نه راغی جو کرنٹ داسې لاړ داسې کته کو شو جو په بره لاړ په بره لاړ په بره د دنه چپ چاپېره چې کوم میګنیټک فیلډ زنده یو بل اټریکټ کوي نو کدل ته بجلی ورکړو دې داسې لګ تنګ شي مطلب دې یو بل طرف ته اټریکټ شي ها زموږ سره نیکسټ ټرم دی میګنیټک فیلډ ډیو ټو solenoid د امپیرز لا سره دا بالکل کامن ټرم راځي میګنیټک فیلډ ډیو ټو کرنٹ کیرینګ solenoid یو کرنٹ کیرینګ solenoid باندې به میګنیټک فیلډ څنګه پیدا کیږي with the help of amperes law we can find the magnetic field of a solenoid when wire is wound such that amperes law په مدد سره موږ فیلډ کیلکولیټ کوو when wire is wound such that it gain the shape of a spring is called solenoid که فرض که تاسو یو وایر داسې تاو کوي چې دا د یو سپرینګ شیپ ګین کړي دې ته solenoid ویلی شي The magnetic field of solenoid can be predicted by right hand grip rule په یو solenoid باندې به magnetic field تاسو په right hand grip rule predict کوي دا به زه په تیزی کې تاسو ته وښیم دا ما په تیزی کې شو کړی دی که تاسو د solenoid صرف magnetic field ډایرکټ معلوموي نو په دې باندې تاسو پریډکشن کولی شئ چې مطلب دای نارت پول شو دای ساوث پول شو دا ګوتې چې کوم دي نو دا موږ ته کرنٹ شو کوي او دا تم چې کوم دی دا موږ ته نارت پول شو کوي صحیح شو خو که تاسو د میګنیټک فیلډ کیلکولیټ کول غواړئ نو تاسو به څه چل کوئ امپیرز لا به استعمالوئ ما ووی چې په رایټ هینډ ګریپ رول د ډایرکشن پریډکټ کیږي To find the magnetic field, we imagine a square loop in a solenoid. ګوره دا یو solenoid دی کرنٹ راغی داسې روان دی په دې باندې کرنٹ داسې پاس کیږي او دې سایډ ته ووتو په دې کې به یو سکویر واخلي ریزن سره چې دې ته سرکل نشي اخیستی نو ته به دلته څه چل وکړي یو سکویر پات په واخلي نو ما دلته ولیکو we imagine a square loop in the solenoid. Each turn in the solenoid produces its own magnetic field. هر یو کرنٹ نه د ځان نه چپ چاپیره magnetic field پیدا کوي ٹھیک شو thus we cannot use the amperes لا ساده equation نو کوم چې د تار د پاره تا غنه شي استعمالولای دا تار نه دی دا solenoid دی solenoid د پاره به کوم equation استعماله دا equation به استعماله but we will use موږ به use کو دا equation b dot l is equal to u naught ای ګوري وروخه په دې کې زه د length لنمونه ورکو ګوره دا د شو length number 1 دا د شو length number 2 دا د شو length number 3 length number 1 دی او دا به شي length number 4 دا د شو length number 4 اوس دې ته ګورئ خبرو ما سې چلو کو b dot i is equal to u naught i تاسو به چلو کوي b dot l1 یو لینث دا دی یو دا دی یو دا دی یو دا دی ٹھیک شو b dot l1 b dot l2 b dot l3 b dot l4 ٹھیک شو چونکه ډاټ پروډکټ دی چې ډاټ لرکوي cos θ به لګوي اوس ګورئ خدای انګل ته په دې وړو لږ ځان پوهوئ د L1 سره میګنیټک فیلډ څومره انګل جوړي جوړي 0 ډیګري دا به زه ولیکم چې د سره میګنیټک فیلډ د سره د انګل څومره جوړيږي 0 ډیګري د سره څومره انګل جوړيږي 90 ډیګري ټیک شو زه بدلته ولیکم چې دلته انګل څومره جوړيږي زه به ولیکم 90 ډیګري د L4 سره څومره جوړيږي زه بدلته ولیکم 90 ډیګري
او دلته کې خو جو غون میګنیټک فیلډ زیرو دی کنه کله دې انګل جوړیږي او کنه میګنیټک فیلډ به زیرو نو ما په دې ځکه ولیکو چې د L1 سره 0 ډیګري ده د L2 سره 90 ډیګري ده د L3 سره د B په ځای 0 والا L3 دا بهرنی دی نو پای کې B 0 دی او د L4 سره 90 ډیګري ده cos 0 د 1 برابر دی cos 90 0 شو cos 90 0 شو 0 0 0 0 دا کینسل شو B ډاټ L is equal to U ناٹ آی ته راغی که فرض کا په دې سالیناید کې n نمبر اف ټرنز دي نو زه به دلته کې د په ځای n ولګوم چې څومره نمبر اف ټرنز سیوا کېږي سالیناید میګنیټک فیلډ ډیریږي آی ال دی خوا راوړوئ او n ډیوایډ بای L1 چې کوم دی n ډیوایډ بای L1 دا د سمال n برابر دی ٹھیک شو n نه دی n تا ته وایي په سالیناید کې 1000 ټرنز دي جدا n دی او که تا ته وایي چې په سالیناید کې 1000 ټرنز پر سنټي میټر دي نو دا بیا سمال n دی ښه نو په سمال n او په کیپیټل n کې فرق دی کته را ال دی خو راواړی نو n انټو ال بشي ښه نو نمبر اف ټرنز چې په لین ډیوایډ کړي د سمال n ویلی شي دا زموږ سره د سالیناید میګنیټک فیلډ دی نو ډېر امپورټنټ ټاپک دی د پیپر لپاره ٹھیک شو